گلاب که هر سمره په خپل خلا قبر کوي خو به مطلب شي خبره چې دلبر لرازي ارمان یار چې دی واده د کچ اختر کړی دا ارمان اومنه چې یار دی غټ اختر لرازي د دې اختصر او کیسه کو ټول ملګرو ته دی غټ اختر ډیر ډیر مبارک شي او وی هډو یارانو می ته پوسونه کو زما خور زو شو نخ کار مالګه تور را زما یو څنګهوال کې کنه زکه نخ نو رو را زه خو د ډیر مودینه د فیسبوک په لیکه باندې غیب هم خو ظالمانو لک ته پوس کو سړی کوي کنه چې ته غیب یې سچل سچل نه دی او دا دی آن د سپاټ چې دی نو تاج صاحب چې دی نو هغه هم عید مبارک را ولېږو نو تاجا بلایو کې دی درته اختر مبارک شي تابان صاحب ته څنګه ښی شکر دی زه راغلی وو د تابان صاحب خوال جی نو په دې غوښې غوښې ماحول کې چې دی که نه د مونږ د خپل کور نه څه یو کیلومیټر لرې داسې خوړ غاړې لره اوستي وو لوی بڼ دی بڼ دې په خیر شي خو لکه داسې خوړ دی چې تش نالۍ دي ورته هغه خوړ هم پاک نه دی خو ستا یوازینی مقصد څه دی چې تا مونږ د کور نه داسې لرې راوستو ما تا ته دا خوړ خو چې زما هم دغسې حال دی زما د کلي خوړ بیخي زما په رنګ دی اوس نامه یې هغه د وجود یې هغه پاتې نه دی وایي د دوو خوړونو فاصله مو در راغلې مینځ کې خو سفر دومره چې تمامه زندگی به غواړي باره دا خبرې به سیټ خو تابان صاحب د ملګرو ته به یو څو ټپې وکوي بلکې ټپې نه مړه په مخه ټپې هم خوند نه کوي یو څو شعرونه تاسو ووایه یو څو به زه ووایم بیا به لاړ شو ستا ځای ته هلته به څه ټیکې مې کړي غریب ماشوم د خان بچی ته ګوري غریب ماشوم د خان بچی ته ګوري اختر زلونو له سیالۍ دې راوړي او جمع دی راوستو د ځانه سره شالونه را دي ولو شړی دی راوړي تاوانه تا ته چې ویلی وم زما غوږونو لوالۍ دی راوړي لالۍ مې د وطن نه ورېږه ها چې دا خدا صاحب لاړ شي که نه وایي لالۍ مې د وطن نه مسافر دی او اختر دی زما ورپسې زړه پر هر دی او اختر دی او چې ما یې په نوم کړې د ژوند هر یوه سا ده هغه لالۍ زما نه مرور دی او اختر دی د ګران صاحب په دې شعرونو باندې چې دی نو مونږ به اجازت واخلو او تاوان صاحب نظر جدون صاحب وایي مونږ زمونږ د خوارو په کې برخه نه وه مونږ کره غټ اختر کې غوښه نه وه او رب له تا نه ګیله نه کوم د تقدیر لیکو ستا به خوښه نه وا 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 دا خوښې والا لکه تا ولې وو روان صاحب ستا دا تور کمیس او سپین پرتوک داسې شوی شو لکه ستا تور کمیس راوړل څه دومره معما خو نه ده څنګه دی که پېښور تا پرې ده ستا دا تور کمیس او دا سپین پرتوک دا د چا فرمایش وو که نه د خدای په امان